وروسته له هغه چې د هیواد په یو شمېر سیمو کې ځینو ښځو د حق او ازادۍ تر شعارونو لاندې لاریونونه وکړل، په غبرګون کې یې په ننګرهار کې دې ښځو د اسلامي امارت تر بیرغونو لاندې لاریون وکړ او ویې ویل ښځې د اسلام په چوکاټ کې خپل حقونه غواړي او د هیواد په لار بر کې باید حجاب ته پام وشي. نننۍ غونډه زمونږ د دې هدف دپاره هغه کومې مظاهرې چې په کابل کې شوي دي، د دې دپاره شوي دي چې کومې خویندې مظاهرې کړې وي، یو خو د حجاب په حقله باندې او د خپل ملاتړ د هغې په حقله باندې، بل دا چې کومې خویندې چې په سړکونو باندې مظاهرې کړې دي هغه زمونږ مخنیوی نه شي کولی او نه د دې اسلامي امارات مخنیوی کولی شي. هغه د دې باره شوي دي چې هغوی هغه پخواني خپل لنډغرتوب خپل فساد چې کوم حق ورته په پخوا ورکړی شوی او هلته هغوی ډېر فساد جوړ کړی و. دې لاریون کوونکو وویل اسلام ښځو ته د زده کړو، کار او میراث حق ورکړی چې دې ټولو ته باید طالبان درناوی وکړي او ښځې پرېږدي چې زده کړي او کار وکړي او له خپلو کورنیو څخه میراث وغواړي. افغانستان اسلامی امارت د مشرانو نه غوښتنه کوو چې موږ ته د لوړو زده کړو، تعلیم او تربیې، صحت او نورو بنسټونو کې د شریعت په چوکاټ کې د کار کولو حقوق راکړي. موږ افغان میرمنې غوښتنه کوو کوم حقوق چې اسلام سپېڅلي دین ښځو ته ورکړي باید راکړل شي. موږ الحمدلله مسلمانان یو او هیڅکله هغه حقوق نه غواړو کوم چې غرب پلوه کړی یې موږ لپاره غواړي. د ننګرهار د اطلاعاتو کلتور رئیس وایي طالبان د ښځو هغې ټولو حقونو ته ژمن دي چې اسلام ورکړي. انشاءالله العزیز څوک یې معنی نه جوړېږي، مجاهدین یا څوک چې دوی منی کې له دې نه، موږ الحمدلله ضرورت لرو دوی ته، طبیبانو ته، متعلمینو ته، انجینرانو ته، ډاکټرانو ته، طبیباتو ته، انجینراتو ټولو ته، نو لله الحمد موږ په دې ویاړو چې دوی مطلب زده کړې وکړي او په پراخه فضا کې وکړي دوی، نو لله الحمد موږ دا ډاډ او اطمینان هم ورکو ورته. د طالبانو تر بیا واکمنۍ وروسته دا لومړی ځل دی چې ښځې په حجاب کې د خپلو حقونو تر نامه لاندې لاریون کوي.